السلام علیکم مگر دا نبی سلام پیرا دا دا پیرا جھنڈی دا جو جھنڈی غاڑ مشر حضرت امین دا پجمن کری لا پیرا دا او دواڑو غاڑ په خپل خپل ټکای رسول دی لا بخ کر بخ کر روانه دا او اس په ګورو حصے کې نه راي پیرا دا دین آباد بیا اخر نه ډبل پیری خبر تاسو ته کیږي ویډیو ته به انتظار کوی دې سره مینې غالمه شر عارف کړو منې غزار خطا کا نرای پیره ده او په جندې غالمه شر حضرت امین غزار کوي د پجمن کلي نرای پیره ده دینه بعد باخنه ډبلی پیری خبر ته اپلوډ کیږي جنڈی غالمہ شہر حضرت امین دے پجمن خپل غزار ډیر زبردست بالکل پکوڑا کې لاغور دی او مینې غالمہ شہر عارف غزار کوي د نرای پیری داړم غزار د قیمتي غزار دی ګور جی سکیږي مینې د عارف د نرای پیری اړم دی اړم غزار دی ټکای بګوري بیا درته وچی لگے دا یا خطه نری سلام حرم گزارو او یې سر ټکای شیوا دې سره د جنډي غاړې مشر حضرت امین د پدمن خپل نارای پیروړه نو د دینه باد ورته اخر نه ډبلی پیری اپلوډ کیږي انتظار وته کوي